بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدر من لیدونکو همدا غړې دینی لارښوونې خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو د خبرونه موضوع مو د صنعت اهمیت ته ځانګړې شوې او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره ده کور دې ودان چې لزان سره لرو کولای شئ لیدونکو همدا غړی د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه د قدرمن مدني صاحب څخه ترلاسه کړئ. مدني صاحب خراغ لاس تړي مشه هر کله راشي. خوشحاله سیرت سه محترم تاسو ته او قدرمن عزتمن لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکات. مننه مدني صاحب راځو په صنعت به خبرې کوو. لومړی د تل په سیر چې هر خبرونه کې د خبرونې هغه اصول داسې دي چې باید هر شی تعریف ولرو. صنعت بیا چا تعریف څه ده؟ همدا څه ده چې تعریف نه وي نو بیا طلب دې مجهول وي. بله الحمدلله رب العالمین خالق الانسان من طین ثم جعله نطفه فی قرار مکین والصلاه والسلام علی سید الاولین والاخرین محمد الامین ارسله الله بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الی الله باذنه وسراجا منیرا وهو نبي مبين وعلى آله الطيبين الطاهرين دائما إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير صدق الله العظيم صدق رسوله نبي الكريم الامين وبعد بهم د یو طولانی غیابت نو رست ټولو قدر من لیدونکو تندې کې هلی وړاندې کو الله جل جلاله دې مونږ ته هغه څه چې د رسول الله سلام روح مبارک قربان خوشالي او د هغه طریقې اندرا ژوند کول توفیق نصیب کړي. چې په هغې کې یوه طریقه همدغه د کسب او صناعت چې د انبیا او پیشه او کړنه پاتې شوې صناعت یا صناعت چې بیا د سوات کسره یا زیر وویل شي نو فصیح او بلیغ همدغه اصطلاح ده چې صناعت وویل شي د سوات کسره وویل شي زیر چې ورته کوم وایست او د دې سره نږدې کوم الفاظ چې دي حرفه په ځینو مکاتبو کې په دې نوم باندې او مضمون هم حرفه به ورته ویل حی باندې دارنګې دې سره نږدې هغه کسب چې ورته ویل کېږي نو صنع الله التي اتقن کل شی نو دا یو لاسته راوړنه یا یو شی انسانیت ته وړاندې کول چې د هغې بیلګه او مثیل مخکې نه وي که موږ ورته اختراع وایو ټکنالوژي پیشرفت یا هر اصطلاح چې ورته وکارول شي نو یو ښه جوړښت ته وایست مستحکم صنعت او ښه جوړښت چې په هغې باندې منافع او فواید مرتب وي که چیرته ګټه او منفعت ور باندې مرتب نه وي او یو جوړښت وکړي نو هغې ته شریعت بیا له ووایي بیا لعب ووایي اس بیهوده بې فایدې او بې ګټې کار دی د لغت په اصطلاح ځکه چې کله په شریعت کې هم د صنع نسبت الله ته صانع ویل شي نو د الله هر جوړښت که په ملکوت کې دي او که په ناسوت کې دي هغه په فوایدو باندې او په ګټو باندې مرتب دي نو د هغې پښتو لنډ تعریف ښه جوړښت قوي جوړښت چې د انسانیت یا د کایناتو یا د بشر یا د یو مخلوق لپاره مفید تمام شي هغې ته صنعت وایي دې ته صنعت ویل شي لغت نو دا د سوات او نون او د عین او د تې چې معنا یې مصدري شي دغه معنا په اصطلاح کې لکه د مونږ بار بار الحمدلله د خپل د همدې دینی خپرونې نه همدا ویلي دي چې زمونږ دین دغې طرف ته چې کوم صنعت ته یا د دنیا د پاره کار کول دي
په دې مدرې جلدونه کتاب ده او په عبادت باندې یو جلد ده. یعنی درې په سلورو کې درې حصے دین مو، صنعت او کاروبار او ټکنالوژي او د دنیا د پرمختګ د پاره ته انشاء ځکه په ټولو کې هدف همدا یوازې زمونږ دین عبادت نه دی، یوازې زمونږ دین عبادت نه دی، بلکې ما وویل چې عبادت پکې کمه حصہ ده. یعنی مطلب داسې مثال وای، دغه سلور تقسیم ده زمونږ د دین کتابونه، یو بخش ده عبادت ده، درې پکې ده صنعت او تجارت او کسب او دیت. نو ځکه دلته د اصولینو یعنی زمونږ د فقه د اصولو چې کوم کتابونه دي د هغوی تعریف، هغوی صنعت یا جوړښت د یو انسان هغه غیر د دینه چې دا په نظر کې ونیسي چې دا تعلیم یافته یا تعلیم کړی سړی دی یا که سوچا می دی، خو یو لاسته راوړنه ده چې هغه نتیجه د هغه د فکر او د ذهن او د قلب او د عقل چې کله ټولنې ته وړاندې کیږي، نو په اول لیدلو کې انسان هغه ته د آه یا د اوه الفاظ استعمالوي. او هو دا څنګه شی تعجبي، تعجبي الفاظ استعمالوي. ما دا پښتو ترجمه وکړه تعجبن، چې نو دغه د صنعت تعریف دی. مثلا موږ چې کله په اوس وخت کې نوی موبایل ګورو، نو دغه یو آه یا اوه یو د تعجب الفاظ د انسان د خولې نه وځي. مګر اوس یو نوی موبایل راشي او هیڅ پیسې ونه خوري. او دغه دا بس عجیبه کار، یا داسې یو موټر راشي یا داسې یو بل څه، نو دا اصطلاحي تعریف دی. البته د علم اصول دا تعریف کوي، ځکه دغه زموږ بخش دی، منطقیان بیا ځان تعریف لري او نور. نو کفایت به په همدې وکړو. مننه شیخ صاحب، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، څنګه اسمه لوی سفر؟ خوشاله اوسې، مهرباني پوښتنه وکړئ. خور ما دوه کاله مخکې یو ماشوم وسلو عملیات یم، قلم باندې نښتې کې مې ژوندی و، بیا چې عملیات کوم مړو ما وم درېدو، دوه دانې نور ماشومان مې دغسې ځای شوي دي. اوس مولوي وویل وای دی ستاسو خو په نیت خلاص نه نیسي، چې کوچنی چې ماشوم نړۍ ته راشي چې څه ونه ژاړي، تا ته څه ویلې خورې چې دا ماشوم تا ته ګټه نه رسوي؟ سمه ده، خبرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکړي مخې ته. ښه شیخ صاحب، راځو د صنعت تاریخي پس منظر ته راځو، چې پس منظر یې څه دی؟ زمونږ مقدس او جامع کتاب قرآن کریم کله چې مونږ د الحمد و الناس پورې زمونږ بیا هم دا توصیه ده او وصیت مو دی چې د دې تلاوت په کور کې د معنا او ترجمې سره چې هیڅ د ګټو نه خالی نه دی. نو کله چې مونږ تلاوت کو سورې سبا ته ورسیږو، نو سورې سبا کې د سبا د ښار ښایسته واقعه ذکر ده، د هغوی د زراعت هغه کاروبار چې دی د صنع د زراعت دپاره هغوی څنګه پروګرام جوړ کړی و، نو د یو دهقان دپاره نقشه ښایي چې څنګه دهقان باید د خپل باغ دپاره د اوبو نظم څنګه جوړ کړي. لقد کان لسبئن فی مسکنهم آیۃ جنتان عن یمین و شمال، نو داسې یو نقشه الله د بیانوي چې دوی دا د سبا ښار یو دغه جوړ کړی و د باغونو، داسې باغ محترم سیرت صاحب چې دوه طرف ته باغونه و، په اوچته ځای باندې هلته ورته حوض جوړ کړی و چې هغې کې به د غرونو اوبه راغونډېدلې، او هغه اوبه چې د واورو نه وي د باران نه وي هغې باندې چې مر ولګېږي بیا بوټو دپاره ډېر مفید وي. نو هغه ځای کې بیا اوبه ډنډولې، بیا په نوبت باندې خپل باغونو ته ورکولې. دغه سوره کې اکثرا د صنعت بحث کېږي، نو هلته الله جل جلاله د یو ښکلي قدردان پیغمبر حضرت داود علیه السلام صنعت ذکر کوي. ولقد آتینا داود منا فضلا،
موږ داوود علیه السلام ته فضل ورکړو. دغه د اختراع یا نوې یو شی کشف کول که هغه مسلم یا غیر مسلم وي، خو چې د بشر د فایدې او د نفع دپاره یو شی کشف کړي، هغه قابل د قدر خلک ورته ګوري. که هغه اوس په غیر مسلمانانو کې هم دي او یا په مسلمانانو کې، خو په تاریخ د زرینو پاڼو کې هغه ثبت شي. یو قسم احسان یې کړی، ځکه احسان یې کړی ده. بالکل د آخرت موضوع نه هغه به الله معامله کوي، هغه موضوع علیحده ده. خو په دنیا کې لکه اوس برق واخله یا هر څه چې دا د مسلمانانو ابتدایي انکشاف دی، یا دې دپاره غیر مسلمانانو څومره کار کړی دی، نو دا چې ما ورته هلته ناست یو، نو دغه یې فایده ده چې برقونه لیټونه لګېدلي دي او دا د برق کار دی. نو هلته الله جل جلاله دغه ځای کې د داود علیه السلام فضیلت، ځینې مفسرین وایي چې دا فضیلت بنا پر دې چې دا ثانی و، یعنی د صنعت کارکوونکی پیغمبر فضله. یا جبال او وی بی ماهو و طیر، یو خو معنوي فضیلت الله وایي دته مې ورکړی و چې غرونو او مرغانو به ورسره تسبیح ویلې، غرونو او مرغانو به تسبیح ویلې کله چې داود علیه السلام به زبور تلاوت کوه. یو جمله معترضه به منځ کې وایي، الله دې په موږ باندې د ټولو انبیاو ښایسته اوازونه واورئ، نو داود علیه السلام به هم د نبی علیه السلام د امت دپاره د قرآن کریم یو جز تلاوت کوي په قیامت کې په جنت کې انشاءالله، ځکه دغه آواز ډیر ښایسته و. نو دا الله دې ټولو ته نصیب کړي، مسلمانانو ته، هر څوک چې د رسول علیه السلام امت کې دي، او بیا خاص کر هغه څوک چې د نبی علیه السلام سره خاص محبت دی. یا جبال او وی ماهو و طیر، بیا الله وی خدلته چې الله وی ما ورسره غرونه او مرغان دا هم تابع کړي وو چې د داود علیه السلام سره به زبور زمزمه کوو. ځینې اولیا قدرمن سیره صاحب چې کله په یو جومات او خانقاه کې ذکر کیږي، ذکر کوي، د الله نوم یادوي، کلمه طیبه ذکر کوي، بیا په ډیر وخت تیرېدو سره بیا اثر د دغه ذکر په دې د دې جومات او د دې خانقاه په دیوالونو باندې بیا لیدلی شي. یعنی داسې وخت چې بیا همدغه دیوال، همدغه ستنه، همدغه خښته د الله ذکر کوي، او ځینې خلکو ته د اورېدو قوت هم الله ورکړي چې د دې بوټي نه ما، د دې ونې نه ما ذکر واوري، ځکه هغه اثر وي په مجلس د عالمانو به سره زر شي. کوي بوټی یا کاڼی بوټی د صحرا، د صحرا دا یقین به دا بابا شعر دی کنه، د عبدالرحمان بابا. بیا الله وایي وعلنا له الحدید، دلته الله فرمایي چې ما داود علیه السلام دپاره د اوسپنې کار، د اوسپنې صنعت دا کار ورکړی و، دا صنعت و، او دا اوسپنه مې ورته معجزتن نرمه کړې وه. په دنیا کې چې ډیر اوس څه کارونه کیږي، ټول فلز دی د ځمکې نه اخیستل کیږي، نو دلته د اوسپنه ذکر دی. اوس اکثریت و ایک اتیا فیصد دنیا د تمدن چې کوم د اوسپنه کاری، کاره تیاره ده، که موټر دی، کار څه دی. وروستو بیا د ده د زوی سلیمان علیه السلام په هکله باندې الله وایي چې واصلنا له عین القطر، هغه ته بیا د مسو کاروبار ما ورکړی، خو چې مس کوم کار کوي هغه بیا په اوسپنده کې هغه نشته، هغه ظرفیت پکې نشته، ځکه هر یو ځان ته خپل کار کوي. او په دغه نوم باندې کوم چې حدید دی اوسپنه، په دې باندې یو سوره قرآن کریم کې شته کنه، سوره حدید چې ورته وایي. ښه، الله وایي واعلنا له الحدید، ما ورته اوسپنه نرمه کړه چې اوسپنه نه کار واخله. ورته مې د دې په ضمن کې چې اوسپنه مې ورته نرمه کړې وه، خو محمل نه، ورته مې ویلي چې انعم السابغات، ته اوسپندیزې زرې جوړوه، هغه څه چې د اوسپنو نه جوړیږي هغه جوړول شروع کړه. وقدر فی السرد، مهمه دا ده چې په جوړښت کې به ډیر دقیق اوسیږي. یعنی یو شی جوړول او هغه کیفیت په نظر کې نه نیول، دا د یو کمپنۍ د ناکامۍ سبب کیدلی شي. قرآن کریم دې ته څومره، ځکه اتقان نه دی، دا یو شی په ښه کوالټي باندې جوړېدل، دا د هغه ملک دپاره، د هغه هیواد دپاره، د هغه کمپنۍ دپاره د سر لوړۍ سبب هم کیدلی شي، تجارت مخته ځي. بالکل. نو قرآن کریم دې ته اشاره کوي، دا چې انسان څه زده کوي دا دغه کتاب دی. وقدر فی السرد، د دې په جوړښت کې به ته ډیر دقیق اوسیږي، ځکه زمونږ یو د ادب یو کتاب دی مفید الطالبین ورته وایي، هغه کې چې کله متلونه وایي، نو وایي چې تاسو کله یو شی جوړوئ دا مه وایي چې زر خلاص شي،
زر زر جوړ کم خی جوړ کا زکه څوک چې راشي تا نه پښتنه نه کوي چې دا څومره وخت کې جوړ کا تا نه دا پښتنه کوي چې څنګه دې جوړ کا ستا دا کور ډیزاین ته ګوري ستا دا کور دا جوړښت ته ګوري یا هر شی چې تا جوړ کړی مثلا کہا تا کٹ وی کاغا میز وی کاغا چوکی وی کا کاؤچ وی کا ہر سوی خلق کوالٹی تا گوری آگے دد اتقان تا گوری چل مقدر فی سرت نو اللہ وی چی تاسو اے داود علیہ السلام تا دد پو جوڑخ کے بڑیر دقیق اسے گی دغا نقطہ کے علامہ طنطاوی پخپل تفسیر کے سمر او خط تفسیر لکھا لے چی دا ٹول اسلامی حوادون دا پارا دا یو تنبیہ دا آگاہی دا چی تاسو به شی اصل جوړوي دویم نمبر بنے وی کاغذ دوائی وی کار چ وی مونږ چې اوس په دې خپل هیواد کې ناکامی خو دوائی نه لرو نو دا مشکل دی چې بل ځای راځي نو هغه زمونږ تجارت ممکن مشکل جوړ کړی وی چې هغه دویم نمبر دریم وینو اثر یې کم وي خو هغه جزئیات ته نه ځو نو الله وی او عملو تاسو نیک عمل مر سره کوي ګوره د صنعت سره ستا رابطه به د الله نه قطع نه وي او دا یقینی خبره ده هغه څوک چې معنویات قوي وي د هغه دا کاروبار هم ډیر ښه وي یعنی اخلاص نه دی دا اخلاص او صدق که غیر مسلمان وي غیر مسلمان کمپنی وي خو چې دروغ پکې نه وي د هغه دا کار ډیر مخته شي انی بما تعملون بصیر الله وایي چې تاسو څه کوئ دا هغه لیدونکی اوس د دویم جسته راشو کاری کنه وي مهرباني اللہ ولی سلیمان ریح غدو و شہر و رواح و شہر واسلنا له عین القطر اللہ وی چی ما ورتا عین القطر دا مس و کاروبار ور کرے ہو مس او دا اسپن دا اسپن چی کما دا نو اکثر جوڑخت ہم دین وی اللہ وی دوی تا می ویلو چی تا دا دن ہم تاسو استفادہ وکی بیا یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کل جواب و قدور الراسیات اعملوا آل داود شکرا و قلیل من عبادی الشکورا بیا اللہ وی دد پار میں خاص انجینران مقرر کری گور د اسلام اصول دارا و تو چکل تاسو یو شے جوڑوی دهاغی فن ماہر بپاغی کی کار کری خلق باید مسلکی بھی مسلکی بھی دهاغی مسلک خلق بھی نو یعملون له ما یشاء دلتا د ما یا شا سبا د سلیمان علیہ السلام خو خوا په دې انجینرانو جوړول هغه انجینران د انسانانو او د جنیاتونو د جنیاتونو د انجینران جوړ کړو اصل رئیس خو یې دې ته کنه چې جن نه انجینر جوړ کړي نو ما یا شا مې محاریب دنګ دنګ ماړي او قصرونه به ورته جوړول و تماثیل او جفان کل جواب او قدور راسیات داسې مختلف ډیزاینونه چې بیا هغه تفصیل ته ورزون وخت پی ډیر لګي نو دا د هغه تاریخي پس منظرې چې د اوسپندې صنعت او د مس صنعت دغه دواړو انبیا سره مننه شیخ صاحب وړي کړلو السلام علیکم ورحمت الله محمد رحمان له پکتیکانه زموږ غاوري رور اورم ستړی مې شي مهرباني پښتنو کوي مهرباني سلام سره تاسو ته مولي صاحب سلامونه علیکم سلام زرات په پښتنه باندې چې مولوی صاحب نه دې په اړه معلومات واړم چې کچیر یو انسان یو کار په تقدیر یا په قسمت کې نه هغه بدلیدل شي یا په دعا سره یا په عمل سره او دا پښتنه مې اندې چې دا شی او عمل دا شی او دعا چې راته وخی چې الله دې د سوال په قبول سوال قبلې دوه لپاره دعا او قسمت کې څه شي نه یا قسمت بدلې دی چې هغه څه په دعا عمل سره سمه خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې شیخ صاحب راځو به هم د سنت شرعي حکم ته راځو چې څه دی شرعي حکم لکه موږ مسلمان الحمدلله د خپل شریعت تابع یو د ټولو هیوادوالو یلی دینکو توجه غواړو چې لکه څنګه چې مونږ یو استلال لرو په عبادتو کې وې د جنازې مونږ فرض کفایي د دا مشهور د بنار څوک پويږي معنا چې اوس کسان جنازې تلار شي نو د نور غاړي خلاص ده او که هیڅ څوک لاړ نشي نو د ټول غاړي بند ده دغه سي حکم تکلیفي د دې د فقه پرانا کې کم چې د قران او د حديث نه استنباط کې نو فرض کفایي ده صنعت یا د خپل هواد د پاره کار کول د مسلمانانو د انسانيت د خیر د پاره دا فرض کفایي ده معنا دا چې
ټول مسلمانان په داسې او څه کار باندې مصروفي، مثلا ټول جماعتونو کې ناست دي، صحیح ده؟ او د صنعت لپاره هیڅ یوه لیسه ونه لرو، صحیح ده؟ او هیڅ یو مرجع نه وي، یو ځای نه وي، یو کمپنۍ نه وي چې خلک تربیې کار وکړي. دې دپاره عملاً نو دیرش میلیونو افغانانو غاړه بنده ده، یا به کم په دې کو چې کوم بالغ حصه بلوغ ته رسېدل، د دوی غاړه دوی مسؤول دي. نو د دې شرعي حکم چې دی فرض کفایي ده، ځکه په هره ټولنه کې چې صنعت یا جوړونه دا وروستو پاتې شي، نو دوی جسمن خو پرېږده، روحن، اقتصادن او د هر اړخه د نظامي د هر اړخه دوی بیا غلامان کیږي، یعنی محتاج وي. یو سړی چې محتاج وي، نو د هغه دا پنځه حواس هغه ټول معطل دي. نو هر وخت به د یو موسسې دپاره، د یو کومکي مرستندویه انجو دپاره به سترګې وي چې اوس څوک راشي او مونږ ته دا کار وکړي، او یو څه راوکړي راته، یو څه خوراک. دغسې انسانان د الله نه خوښېږي، دا محمل زندگی ده، هسې اشغال کوي، یعنی معنی یو ځای د ژوندۍ نیولی دی، سیټ، بستره، ځکه یو جومات اشغال کړی. نو د شریعت دغسې خلک نه خوښېږي. نو دا فرض کفایي دی چې دې دپاره باید په رأس کې څوک وي، هغه یا هر یو هیوادوال چې د صنعت کا هغه د برق وي، کا هغه په هر بخش کې وي، نو دې دپاره به کار کوي. معنا دا چې یو کلی کې زمونږ مثلا زمونږ کلی دی، هلته زمونږ برق شته، خو د هغې دپاره مسلکي انجینر نه وي، نو دا معنا چې نشته، دا برق نشته، ځکه ورځ نیم کې به خرابیږي، بیا د هغه جوړښت دپاره به څوک نه، هغه کلی ټول مسئول دی. نو مختصرا د صنعت حکم د شریعت په رڼا کې فرض کفایي دی. که ټولو پرېښوده او هیڅوک دې دپاره انتخاب نه شول، نو بیا د ټولو غاړه بند ده، د الله په نس باندې مجرم دي. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غاوري مهرباني پوښتنه وکړي. السلام علیکم. هدایت الله لکه رقم ورنه مسلام علیکم. مهرباني هدایت الله. زمونږ تخنیکی همکاران به د مولوی صاحب نمبر درکړي. سمه ده هدایت الله، مخې ته دی. ښه، راځو شیخ صاحب، د صنعت اقسام ته راځو چې بیا اقسام یې څو دي. ښه، نو که چېرته دلته یو تقسیم مخکې کوو، بیا د صنعت تقسیم به وکړو. د رزق د راګټلو لارې، نو هغه علماو څلور ذکر کړي دي چې رزق راګټي یا نفقه حلاله. یو د اسلام مقدس جهاد دی فی سبیل الله، چې هغه کې غنایم نیول کېږي، او هغه به د مجاهدینو نبات فقرا مساکین ته ورکول کېږي. یو دا لاره ده، او دا د اسلام د آغاز او ابتدا او د شروع نه شروع ده. دویمه چې ده هغه تجارت ده. نو تجارت خو بیا فضایل دي ځان ته، چې هغه خپل مبحث ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د تجار دپاره فضایل بیان کړي، کوم تجار چې صدوق او امین وي، هغه به د قیامت په ورځ باندې د انبیاو سره حشر کېږي. لوی فضیلت ده چې صادق وي او امین وي، او واقعا نیت یې پکې دا وي چې انسانیت دپاره خیر ورسیږي، او دا الحمدلله په مسلمانانو کې شته. ورپسې زراعت ده. نو زراعت خو بیا عام هر څوک پېژني، دهقاني او د ځمکې نه حاصلات راټولول، دا درې شو. څلورم چې دی دغه صنعت ده، چې هغه بیا مختلف انواع لري. دې دپاره عموما علما دوه تقسیمه کوي، یو خو دا عمومي د رزق ګټلو لاره شوې، بیا دا صنعت په عموم کې دوه ده. یو دنی دی، دناعت یا صنعت د خلکو په نظر کې چې کوم پست ورته وي، خراب، یا هر څه اصطلاح چې ورته خلک کاروي مثلا، که نه نو هغه خلک یعنی په ټولنه کې ښه ورته نه ګوري، دا مې یو صنعت دی. غیر مشروع صنعت؟ نه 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 نه، غیر مشروع نه. مثلا یو کړنه ده چې سلمانی ده مثلا، دا د انسان او انسان لپاره څومره ضرور دی، خو خلک ورته په ښه نظر نه ګوري، خو دا د خلکو کمزوري به وي، ځکه دا د خلکو په نظر وي. یا به مخکې ورته دې دپاره دلاک به، یا به دا فرشونه جوړوي، دې ته به جولا ویل نه. دا ټول صنعتونه دي،
خو دا په مرور د زمان یا ځینې داسې خلک چې په دغه صنعت کې کار کو هغه به د ښو اخلاقو نه برخوردار نه و. نو د هغوی د دغه خرابو اخلاقو نه ټول دغه صنعت بدنامېده. ستړي به ځکه او بالکل خلکو به کنزل ترې جوړول دلاک او فلان کې او دا جوړاو کنه. نو دا زمونږ بحث نه دی، یعنی دغه یو بخش د صنعت دی. نو دغه ته د شریعت په رڼا کې اهمیت ورکړی شی معنی ده چې خیال وي کله چې زمونږ د فقه کتابونه باب الکفاعت یا د سیال کوم باب لګولی چې په نکاح کې څوک د چا سیال دی، نو هلته حرفه یا دغه صنعت دا په نظر کې نیول شوی دی. مثلا یو څوک دی چې هغه زنانه ده د شریف خاندان نه ده، یعنی د تجارت او د ښه کاروبار خلک دي، خو هغه دې طرف کې د چا دپاره رشته کیږي چې هغه صنعت دغسې لکه په ټولنه کې دی. عند الله خبره نه ده، دا په ټولنه کې ده که ته مونږ ووایو که نه وایو، دا یو منل شوی حقیقت دی چې څوک ورته نظر ګوري. خو دا عند الله ان اکرمکم عند الله اتقاکم، هغه بل بحث دی. نو دلته اوس یو څوک راځي رشتې دپاره چې د هغه کسب یا صنعت دني دی، نو دلته دا ښځه یا دا څوک چې رشته ورته راځي دا اعتراض کوي یا د اولیا اعتراض کوي، نو دلته دا حق د دې دی، یعنی کفاعت یا سیال کېدل په دغسې یو صنعت کې. یعنی هغه چې سیال مې نه دی، سیال مې نه دی خو په صنعت کې دا دی. نور تفصیل ته راځو خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. شیخ صاحب راځو په صنعت کې غږېدلو. د صنعت چې په دوو برخو دی، او بل صنعت چې دی نو هغه شریف صنعت دی، یا هغه څه چې ورته په ټولنه کې په ښه نظر کتلی شي. نو بیا د هغې دغه اقسام دي لکه مونږ چې داود علیه السلام او د سلیمان علیه السلام په دې واقع وکړ ده اشاره وکړه، دا دوه دغه دي اقسام. بیا د دې یو بل تقسیم علما کوي. یو هغه صنعتونه دي چې هغه د هغې کړنه هغه محتاج لفرد واحد، یعنی د یو کس لپاره ضرورت لري، هغه د یو کس په واسطه باندې منجم کیدلی شي. ځینې هغه صنعتونه دي چې هغه شرکت ته ضرورت لري، چې د همدغې لمنې نه بیا د شرکتونو سلسله جوړه کړي. لکه یو خپرونه کې مونږ ورباندې بحث کړ دا شرکتونه، ځکه هلته په یوازې ځان باندې هغه نه کیږي، ضرورت وي دې ته چې هلته شرکت جوړ شي. نو مختصر دغه دوه تقسیم. اوس به فضیلت ته راشو، چې فضیلت بیا څومره دی؟ نو بیا دا چې قدرمن سیره سره لږ به زمونږ په آواز کې فرق وي، نو هغه د لیدونکو نه بخښنه غواړو، شل ورځې خبرې نه وي نو مهرباني تاثیر کوي. نو فضیلت لا یتناهی دی، له هر څه نه مخکې دا چې دا د انبیاو کار دی. نو اقتداء بالانبیاء و بالرسول دا یو فضیلت دی. فبهداهم اقتدی، الله رسول علیه السلام ته وایي چې ته د انبیاو پیروي کوه، د هغوی کړنې تعقیبوه. نو هغه کړنې چې هغه د توحید او د الله د یکتا پرستۍ دعوت دی، هغې نه بعد دغه صنعتونه هم دي. بل رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرض مانځه نه بعد د دغه صنعت ترغیب کړی چې دی د فرض په مرتبه کې بیان کړی چې کسب د حلال دا یو فریضه ده، بعد د فریضې نه د مانځه او د عبادات نه بعد دا فریضه ده. یو روایت ته محدثینو ذکر کړی دی په سند سره، چې په سند کې په یو راوی باندې جرح شته، خو من حیث الکل په هغه تعدد طرق سره په مرتبه د حسن کې دی، چې نبی علیه الصلاة والسلام د یو صنعتکار لاسونه ښکل کړل، چې د هغه لاس وکتل نو کار باندې شو، نو بیا ښکل کړل. دغه ښکلول د رسول علیه السلام د طرف نه، لکه د فاطمې رضی الله تعالی عنها لاس ښکلول د رسول علیه السلام، دا مونږ ته خپل یو درس راکوي چې هغه څه چې نبی علیه السلام ته نه دي خوښ هغه غفلت دی، هغه سستي ده، هغه بیکاری او تنبلي ده. نو کار و امور اجتماعي کنه دا یو وزارت دی او که ریاست دی چې شته زمونږ، دا ډېر ضرور دی د ټولو وزارتونو دا پراس کې، چې د کارموندنې
نو نبی علیہ الصلات والسلام چې دا کړنه مونږ ته او داس راکه چې د دې څومره فضیلت دی. بل دا ده چې هغه جلیل القدر صحابي چې هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی د صحابو په سلسله کې، هغه څوک چې خدیجه الکبرا ده رضی الله تعالی عنها زموږ مور بیبي، هغه چې خپل رسول علیہ الصلات والسلام دی، دوی د قول نه غیر عملاً هم د پیشې دا صنعتکارانو. نبی علیہ السلام مبارک پل تجارت و صداقت و دا امانت تجارت، خدیجۃ الکبرا دا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ داسی دا نبی علیہ السلام و سلام کلے ممبر جوڑون کے چی نبی علیہ السلام تے ممبر جوڑ کرے آنا جار اور توئی نو آغا ہم سنت کارو چی آغا ممبر چی بس تغی فضیلت تا نو سمر وقت پیتی رہی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچی سفر تا تا یا با دا سفر نراغے یو ظلب آغا ممبر کلک او آغا ممبر نو آغا یو سنتکار یو نجار پا خاص اخلاص سرا دا رسول علیہ السلام مبارک ناستے و تشریف فرمائی دا تقدیم کردے دا سی دا صحابہ و پسلسلہ کی چراواخ لے دا امیر المومین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا دی دا پار خاص یا وزارت تشکیل اول و سنتکاری دا سی دا عثمان زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زکر دوی آغا خلق دی چی دا انسانیت دا پار یا قانون او یا اصول وزکر تر قیمت غیبان استفادہ کی نو پا کار کولو باندی خوالت وی اول داغ خوالت چی توی گی دا و پورز دا قیامت باندی پا ترازو دا حسنات کرتا حسابی کی خدا پا دی کم وزن دیتا با اللہ دیر لوی سقل ورکی دیتا با دیر لوی وزن ورکی درندوال باوی او چالتا ورد تلل کی بیاد دی سرا سرا دا کرن او صنعات چی دی دا او صدق جاریه دا صدقه جاریه زکه چې هر څه کړی دی جو کړی دی ټولن ته پیش کړی دی هغه دنیا نه تله دی دغه نه څومره چې استفاده کیږي او الله جل جلاله هغه ته خیر رسي خو د هر صنعت کوون کې او جوړون کې د پاره ضرور دا دی چې په دې کې به نیت د خیر وي مننه ازو لیدونکو پښتنو ته شیخ د یوې محصلې پښتنه ده و سوره قیامه په دې صورت کې یعنی لا اقسم بیوم القیامه په دې صورت کې د قیامت ذکر دی خو په منځ کې لا تحرک به لسانک لتعجل به د دې آیات چې د نورو آیاتونو سره مناسبت نه لري ظاهرا البته اوس دلته دغه آیاتونو راوړل څه مناسبت ده په پوره تشریح وکړي او دا چې محصل دا نو معلومه ده چې دوی په دې باندې څه بحث کړی دی ځکه پوره تشریح ته ضرورت دی سوال وضاحت ممکن دا وی چې دغه سوره چې ده په نحویشتمه سپاره کې لا اقسم بیوم القیامت دا ولا اقسم بالنفس اللوامه احسب الانسان ان لن نجمع عظامه بلا قادرین علی ان نسوی بنانه دغه د قیامت بحث ده بیا په دې مابین کې درې څلور آیاتونه لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه و قرآنه نو بیا دین رستو کلا بل تحبون العاجل بیا د قیامت باسته نو اول او آخر ټول مفصل مکمل د قیامت باسته مینس کی آیاتونه دي چې د دواړو سره ربط نه لري سوال دا ده نو تر کوم ځای پورې ځکه دا سوال هم نوی مطرح شو نو کوم ځای پورې چې زموږ معلومات دي او د استادانو اورېدلي دي د مفسرینو په دې کې خپل نظریات تھی لومړی نظر دا دے چې هغه د امام رازی دے په تفسیر کبیر کې امام رازی په تفسیر کبیر کې هغه وایي چې دلته الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عادت شریف کله به چې جبرائیل علیه السلام وحی بیانوله نبی علیه السلام به ورسره متصل هغه ویلې ورسره بیانو نو دلته الله جل جلاله کله چې د قیامت بحث کوي نبی علیہ السلام لګیا دی ورسره تکراری نو الله ورته چې لا تحرک به لسانک ته د قران کریم د جبرائیل علیہ السلام سره یو ځای مو وایه ځکه نبی علیہ السلام خو په دې وجه ویلي چې ما د یادونه وځي نو الله دلته منک هغې دپاره امام راضي وی لکه د دې داسې مثال دی لکه یو ځای کې ته شاګردانو ته درس وایي د حدیثو مثلا او په دې ځای کې یو شاګرد نحوي عبارت کې کم وکاسته وکړي نو ته ورته چې دا نحوي دلته دا قاعده ده د حدیثو بحث کې یو دم
د نحو دغه شروع کی تر څو هغه دې ته متوجه کی. دا د امام رازی قول دی. او قفال دا یو مفسر دی، خو بس متقدمین او مفسرینو کې دی، د هغه دا نظر دی چې دلته د لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه و قرآنه، دلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم هغه تشویش و یا د یریدو ویره وه، نو الله جل جلاله دلته ورته دا وویل چې ته دا کار مه کوه، مونږ د قرآن کریم تا په سینه کې راغونډو. نو ځکه دا په دې ځای کې ذکر دی. او ورسره دا خبره ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام په ذهن کې یو څه ګرځېدل، دغه نقطه د قفال ډېره داسې قابل دی دې ده چې زړه ته پرېوځي. هغه وایي چې کله د قیامت بحث الله نبی علیه السلام ته نازله و، نو د نبی علیه السلام په زړه کې یوه خبره وه چې هر وخت به کافرانو ترې د قیامت په اړه پوښتنه کوله، قیامت کله دی؟ ایان یوم القیامه. نو دلته د نبی علیه السلام دا زړه کې و چې اوس د قیامت بیان راته شروع ده، چې په دې وخت کې الله راته اوس وایي چې قیامت کله راځي، دا په زړه کې د ده تلوسه وه. نو الله ورته چې لا تحرک به لسانک، د قیامت په اړه خوله مه خوځوه، ځکه د قیامت علم هغه الله سره دی. نبی علیه السلام دلته مطمئن که چې ته د دې انتظار مه کوه چې قیامت علم تا ته درکړی شي. دا د امام قفال رحمت الله علیه رایه ده. درېیمه رایه د علامه ابن کثیر ده. هغه وایي چې اصول دا دي په قرآن کریم کې چې د دوه کتابه دي، یو کتاب د احکامو دی، یو کتاب د اعمالو دی. کله د قرآن کریم اصول دا دی، کله چې کتاب د احکامو ذکر کیږي نو ورسره کتاب د اعمالو هم ذکر کیږي، نو کله چې بیا د اعمالو ذکر کیږي د احکام هم ذکر کیږي. مطلب کله چې د عملنامې ذکر کیږي د قرآن کریم ذکر هم ورسره کیږي. او دا په سوره اسراء کې هم دا راغلی، د دې محصلې ته به دا وایي که تاسو بیا هغې ته مراجعه وکړئ، الله اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. بیا ورپسې د قرآن بیان دی، یعنی اصول دا دی. مثلا دلته چې د قیامت بیان راغی نو د اعمالو بیان راغی، د احکامو، نو ورپسې فورا الله د اعمالو بیان راغی، ځکه قیامت کې به اعمال موږ سره محاسبه کیږي. او دلته فورا الله جل جلاله ورسره د اعمالو بیان هم وکړه، چې د احکام بیان هم وکړه چې قرآن کریم دی، لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه و قرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیانه بیا ول کلا بل لا تحبون. نو دا څلورم مرتوی بیا هغه د علامه کشمیری صاحب رحمت الله علیه رایه ده. دا زموږ تاسې شانور صاحب کشمیری صاحب چې دی د حدیثو په سلسله کې استاد، د ده دا نقطې ډېرې باریکې وي. هغه دغه ځای کې یو تطبیق کوي که بیا دوی مراجعه کوي د کشمیری صاحب هغه تحقیق ته، نو کولی شي. هغه وایي چې د هر لفظ د پاره کله دوه معناوې وي، یو معنی اولی وي، یو معنی ثانوي وي. یو معنی اولی وي، یو معنی ثانوي وي. نو معنی اولی دې ته وایي چې د هر چا ذهن هغې ته رسي، او معنی ثانوي دې ته وایي چې د بعضو خلکو نظر هغې ته رسي. هغه بیا یو مثال ذکر کړی د دې دپاره چې یو معنا، یو لفظ کله دوه معنا ولري، یو معنی اولی وي، یو معنی ثانوي. معنی اولی دې ته وایي چې هر څوک په هغې ته ذهن کار کې ورسي، کنه مشهوره وي. هغې دپاره مثال ذکر کړی و، یو ځای کې یو ولي الله په لاره روان و، نو دا بادرنګ خرځېد منډۍ کې، نو هغه نارې ویلې چې الخیارو عشره بدرهمن، الخیارو عشره بدرهمن، بادرنګ لس په یو روپۍ، یعنی لس بادرنګ په یو روپۍ، ځکه په عربۍ کې بادرنګ ته خیار وایي. دا ولي الله چې تېرېدنو دور ته غوږ کې دا څه وایي، دا سړی وایي چې الخیارو عشره بدرهمن، لس خیار دا په یو روپۍ دي. نو ده ویل چې دا خیار چې دی دا دوه معنا لري، یو خو دغه بادرنګ دی، یو خیار بهتر ته ویلی شي. نو هغه ویلي ښه چې اوس لس بهتره خلک د الله په نیز د یو روپۍ قیمت لري، الخیار عشره یعنی لس بهتر خلک، نو هغه بدرهمن، هغه په یو روپۍ دي چې د ښو خلکو دا حال دی. نو زموږ ګناهګارانو به سهار درز راپرېوت، بیهوشي پرې راغله چې الخیار و عشره بدرهمن، لس ښه غوره اولیا چې دی هغه د الله په نیز د یو روپۍ قیمت لري، ځکه دا اولیا او هر څه د الله په نیز باندې قیمت ډېر کم دی،
کدا الله خو ډیر لوی جلال عظمت ته دارا پریوت زکه دا دته نه دویمه معنا واخیستله کنه دغه خو مطلب دا و چې دا بدرنګ نو دلته معنا دا امام شانور شاه کشمیری صاحب وای چې دیو لفظ لپاره دوه معنا وي نو کچیرته دغه لا تحرک به لسانه کله تاجل به ان علینا جمعه و قران دام د قیامت بیان دی دی وای دلته یعنی د قران بیان دی دام د قیامت سلسله ده خدا اغه الفاظ دي چې هغه لپاره معنی اولی او معنی ثانوی ده معنا دا چې دلته لا تحرک به لسانه ک زکه تاسو د قیامت نه ولی انکار کوي قیامت وای څه تا قیامت وای دی ته چې مجموع شیان پکې متفرق شي او بیا متفرق بیرته راټول شي دی ته قیامت وای مثلا مونږ جوړ یو راغونډ یو قبر کې چې کله مونږ کې خودلې شو د شهیدان او اولیاء نه غیر ټوټې ټوټې بشو مونږ به خاورې شو خو قیامت کې به بیرته راغونډ شي علینا جمعه و قرانه نو الله وای چې قیامت دغه ده نو الله وای دغه قران تاسو تلاوت کوي مثلا کله چې استاد مطالعه ترازی نو هغه په دې ذهن کې خبره راغونډ کی جمع کی جمع کی جمع کی جمع کی بیا چې کله شاګردانو ته وینم متفارق وای ان علینا جمعه و قران نو قیامت هم د قران د همدغه جمع او تفریق نوم ده لکه مونږ مثلا چې رازو د خپل خبرونه تم څه مسائل راغونډ کو متفارق مسائل کتابونه راغونډ کو هغه په ذهن کې ځای په ځای کو مجموع شي کنه بیا چې کله بیرته بیانو بیا بیرته متفرق شي نو قیامت نه انکار ځکه نشته کله چې تاسو په ذهن کې جمع او تفریق منئ نو انکار د قیامت نه کوم ځای نه دی نو دا خو بیا د غیر معقول کار دی دا خو د عقل نه لري دی نو ځکه کشمیری صاحب وایي چې دلته هم د قیامت بحث دی خو په معنی ثانوي سره نه په معنی اولی سره مننه شیخ صاحب اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړئ او پښتنه مننه دا پښتنه چې ما خاوند اته تا دلته نشته څنګه خوري خاوند ما مسافر ته ما ماشمان دي شوخان دي یسه بیران کاری کې چې وینا رام دي خو د څه سره یو څه زه وایم چې دا لږ زره سم شي او د څه ختم شي مشکل ولري اسانه شي په پاتره هم پیو کې اسانه شي په چا باندې اسانه شي دغه ماشومان چې شوخی کوي نه څه څه کار بار باندې نو ختم یې شي سګونی څه خبر سمه ده غوښمه د دې پښتنې ته شیخ صاحب جواب دی هغه خبر خلاص و ان شاء الله خلاص و ان شاء الله ها نو تاسو تکرار پښتنې و چې خاوند بیرون دی ماشومان شوخانم دي او داسې یو څه راته وخی ترسو دوی کاروبار جوړ شي کاروبار پیدا شي په خپل ګور شي ها یو خو هغه دی چې هغه هغوی په خپل کور شي نو هغه خو مونږ بار بار ویلي و ډېره مجربه نسخه ده د سوره آل عمران غالبا نهم نمبر آیات په درېمه سپاره کې ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیه ان الله لا یخلف المیعاد دا د دوی ځان سره وظیفه کوي بهتر کار دا دی اوس د دغې خورکۍ دپاره د ربیع الاول میاشت د رسول الله صلی الله علیه وسلم درود شریف چې مونږ کوم بس دا ډیر ضرور دی د دې علماء او کمالات لیکلي دي یو کمال پکې دا دی چې د رزق جلبون کې دی او د مشکلات حل کوون کې دی ځکه په دغه عبادت کې معیت د الله او د ملائکه تاسو رښتیا معنا دا چې ان الله و ملائکته او الله او ملائکه دا کار کوي نو درود وای تاسو هم دا کار وکړئ نو تاسو درود شریف وایست او مغه آیات دریمه سپاره سوره ال عمران هم نه برایا تا غته سوځي فک مننه مدني صاحب راځو د بی بی امینه پښتنه ته لهرات اړې کني ولې پښتنه ده و دوه کاله مخکې ماشوم په اپریشن پیدا شو بیماری تر نو بیا وفات شوه هغه نه روسته دوه ماشومان نورم هم جوړ ځای کړی می دي خو چاره ته ویل یو عالم چې دا اجر تا ته نه رسیږي ځکه چې دا چې کله پیدا شوی دی هغه چې غنه ده والی جوړل نه دی او تا نه دی اوریدل څنګه اجر ورته نه رسیږي یعنی چې بیا مړ شي بله نه نه دا خو داسې مسئله ده مقصد چې کله یو ماشوم سخت کیږي یعنی هغه د مړ پیدا شي سخت صرف هغه کې حتی یو ټوټه وي دا د دې د پاره د شفاعت وسیله کېدلی شي
نو دا د دې لپاره نیکبختي ده، ځکه مسلمان لپاره هر حال خیر وي، که تکلیف ورته رسي، که مشکل ورته رسي، نو یقینا ستاسو لپاره د شفاعت وسیله به وي د هر هغه چا چې ماشومان یې پړکتوب کې وفات وي او دغه صرف ټوټه وي د غوښې، هغه هم الله جل جلاله به د شفاعت وسیله ګرځي. رازو محمد رحمان پښتنې ته له پکتیکا اړیکه نیولې، پښتنې لږه پیچیده ده پښتنې، البته وایي که په تقدیر کې یو کار وي بدلېدی شي که نه، او که چېرته په یو تقدیر کې کار نه وي هغه کولی شي؟ ښه، نو تا چې ویلې پیچیده ده، خو بس موږ به لږ ولګېږو، لږ مکس به پکې وګرځوې، مهرباني، لږ به تم شو. په سوره رعد دیارلسمه سپاره کې الله قرآن کریم کې فرمایي یمحو الله ما یشاء ویثبت وعنده ام الکتاب. بله، یمحو الله ما یشاء، الله چې څه وغواړي هغه محو کوي، ویثبت چې په خپل حال ثابت پرېږدي، دا د الله کار دی، څوک پکې تصرف نشي کولی. وعنده ام الکتاب، الله سره اصل لوح محفوظ یا د ټولو کائناتو کړنې چې کوي دا په دې کې درج دي، دا په دې کې درج دي. اوس د تقدیر تغییر د الله په کامل قدرت کې دی، لږ په دې کې مکس کوم، دا معنی چې تقدیر انسانان نشي بدلولی، یعنی الله د دې بدلوونکی دی، ځکه الله د تقدیر لیکونکی او بدلوونکی دی. مثلا قاضی صاحب ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیه دلته واقعا ذکر کړی ده چې د مجدد الفسانی رحمت الله علیه د زامنو و استازو مولانا عبدالکریم، نو هغه به د ده بچو ته درس ویلی، نو بیا یو وخت کې دی متوجه کیږي په مراقبه کې، دا تصوف بحث دی، هغه څوک چې تصوف سره اړیکې نه لري نو هغه په یو لوی مشکل کې دی، د قرآن او د حدیثو د حل دپاره. نو ځکه تصوف د قرآن کریم د حل دپاره بهترین لار ده، سبحان الله. نو دی کله چې مراقبه شو، په دې مراقبه کې الله درته کشف وکړ چې هغه لوح محفوظ ولیده، لوح محفوظ چې ولیده هلته پکې لیکل شوي وو چې مولانا عبدالکریم یو شقي انسان دی، بدبخت. نو بیا ده دعا شروع کړه، دعا یې ځکه وکړه چې رسول الله فرمایي لا يرد القضاء الا الدعاء، قضا نشي تغییرولی مګر دعا، یعنی الله د دعا په وسیله باندې تقدیر بدلی. بلی، نو دعاګانې دعاګانې دعاګانې، بیا هغې نه بعد څومره موده بعد چې بیا مراقبه شو، نو په کشف کې الله ورته وښودله چې مولانا عبدالکریم یو سعید انسان دی په دعا سره. دا یو اوس راځو دې ته چې مجدد الفسانی رحمت الله علیه دغه دعا چې کړې ده، دې ته مونږه تقدیر المعلق وایو، معنی دا چې تقدیر مبرم هغه تغییر نه کوي، هغه علم الله سره دی. معلق څه معنی؟ معنی د همدغه کیسې په رڼۍ کې الله لیکلي چې مولانا عبدالکریم مثلا دا یو شقي انسان دی، خو په یو وخت کې به مجدد الفسانی زما یو ولی، والله یو ولی دی، زما یو دوست دی، هغه به دعا کوي زه به بیا سعید کوم، نو تقدیر معلق شو. نو تقدیر چې معلق شو بدعا، نو د حدیث تطبیق هم وشو، ځکه دغه خلک په د حدیثو په معنی پوهیږي چې قضا کې په تقدیر کې تغییر دعا راولي. نو ځکه نبی علیه السلام مبارک به چې کله صحابه عمرې ته تلل، نو ورته ویلي به چې لا تنسانا فی صالح دعائک، په خپله دعا کې مونږ هیر نه کړې، یعنی دا معنی چې تالته مونږ ته دعا وکړه ستا په دعا برکت باندې. تقدیر معلق کې مثلا درجې د انبیاو به اوچتېږي، لکه مونږ چې درود په رسول علیه السلام وایو، دا د رسول علیه السلام لپاره چې مونږ درود وایي دا څه کمال دی، دغه درجې پې اوچتېږي. نو دا درجې مونږ اوچتوو نه، دا درجې الله اوچتوي خو د درود په واسطه. نو خلاصه دا ده چې د تقدیر معلق تغییر هغه راځي، هغه په دعا سره هم راځي، او کله چې یو څوک غواړي مثلا الله جل جلاله لیکلی دی یو انسان ته چې د ده عمر 50 دی، بله صحیح شو، 50 سنه، خو دا انسان به څه کمال کوي، دا زما بنده عبدالله عبدالرحیم وهاب هر څه نامه چې ده، دا به د خپلوانو سره ډېره ښه رشته پالي،
فقرا او تاغوی ته رسیدگی کوي د خپل کم مال نه باغوی سره کومک کوي بزبد د عمر بیا شپې تکو دا کار ټول الله کوي مون نه تغییر کولې شنو تبديل دا يم الله ما يشاء ويثبت وعنده ملك الكتاب الله محو اثبات کوي نو بیا با د شل رحمی شروع کوي کوي کې بلس کال اورته نور چاتو شپې تشو نو د دو عمر شپې ته ده خو هغه 50 معلق بالفعل الحسنه يا سل رحمی باندې نو پختو ترجمه به وسرته خلاصه مهرباني نو خلاصه دا چې تقدیر په دو قسمه ده یو معلق به دعا به سل رحمی ده چې په دې سره رزق او عمر ارته کې تغییر راتلی شي خو دغه ټول بیا په تقدیر کې لیکل شوی دي مسلمان مکلف ده چې نیکو ته خو زور ورکړي همدردی محمد رحمان بل پختنه ده سوال قبل دو لپاره کومه دواره ته کوم چل ته وخی نو پختو کې دا اصطلاح ده چل ډیر ده کنه بله د دعا د قبل دو لپاره بیا هم دعا ده چې دا دعا څنګه قبول دي لپاره بیا دعا ده خو ډیر اهم دا دی چې زمونږ نیت اراده بدایوي چې د حرام نه ځان وساتو بس دا پکې ډیر اهم ده بل رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعات کې ناشته یو کس راغی نو هلته چې څنګه مونځ خلاص کو بس یو تفصیلي دعا شروع کړه نبی علیہ السلام روغ تو دای لار نه د لکه تاسو شروع کړه ځکه کې دې ش افغانی رګب پکې اوس موږ ډیر وخت خلک چې زر کنه استایو استلام د قدر مسیر سره خیرات راوړی وخت نه لرم او خیرات راوړی چې وخت نه لرم نو خیرات راوړی وخت نه لرم باندې کار نه کیږي نو دلته به نبی علیہ السلام ورته ویل چې ته دعا کې اول به حمد الله وې بیا به په خپل محبوب نبی علیہ السلام درود شریف وای بیا به غینه ورستو دعا وکې غینه ورستو بیا درود وای استا دعا به درود په منځ کې محاصره کې تضمین شده به انشاءالله قبلی مننه یو پختنه وختم کم ده یو ورور پختنه را لګل پختنه ده مثال یو چا کوژده وکړه کوژده وکړه هغه جنیت سره واخستل جامع ورته ولېګلې 100 روپۍ مهر ملته ور ولېګ نکام تړل شوی ده همدغه نروسته بیا کوژده ماتیږي طلاق منځ کې راځي دغه سامانونه چې یخه سیدي سره څه وکړي دا خو که ته وایې چې وخت کم دی دا خو ډېر تفصیلي موضوع ده نو بس څومره وخت لرو ما خبره ده خیرات راوړی وخت نه لرم ښه نو دا دی چې دا دوه قسمه دي یو هغه شیان چې مهیا للعقل دي کوم شیان چې د خوراک او د عاجل استعمال دپاره وکړه شي هغه ټول د غذانانه شو باقي هغه شیان چې پاتې کیدونکي دي او قیمتي دي هغه ټول بیا نیمېږي سیرس که طرف د الک طرف نه مشکل و یعنی الک دا طلاق واچول نو که طلاق قبل دخول مهر نیمی او که چیرته نشوز او خلاف د جنۍ د طرف نه ټول مال بالک ته بیرته ورکول کیږي مننه مدن صاحب لاج د خبرونې د پښې بي دل تاسو مننه کوم مدن ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې کو تر هغه په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لاله دلمو مننه